اغي اغي منم کړه اقرار دې خود زړن نه دې را سروان په یولار دې خود زړن نه دې دلته لباس دې دلته ژوند په حقیقت کې نه دې دلته می هر یو سړی یار دې خود زړن نه دې نن ورته بیا د لیونی منی اظهار کوما اغي فرون کړه انکار دې خود زړن نه دې